الرحيم. ولله ما في السماوات وما في الأرض. ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله وان تكفروا فان لله ما في السماوات وما في الارض وكان الله غنيا حميدا ولله ما في السماوات وما في الارض وكفى بالله وكيلا إن يشاء يذهبكم أيها الناس ويأتي بآخرين وكان الله على ذلك قَدِيرًا سورة النساء بِنْزَمَ سبارة آية نمبر 131 يعني يوصل يو درشم هذه آياتنا كي تخويف ده در رب العالمین دو طرفنا یا راونه ده چې دا مخ کې کم حقوق کم قوانین بیان شو پدې باندې عمل کوي د خذو بیان ده پکې خصوصا د خذ او د خاوند نو الله فرمایي چې دا ومانه پدې عمل وکړي ولى زکچه رب دیر زورا ورده کتا سود هغه نه انکار وکي خلاف وکي نو چې دنیا نه شورا نه وله ځان لبکار او ګورې زکچه الله هغه بادشاه د چشمانو د زمکو هر څملکیت او اختیار غسر ده ولله او خاص د الله په اختیار کی دي ما هغه څ فِسْمَاوَاتِ وَجِسْمَانُنُ كِدِي وَمَا حَغَثَ فِي الْأَرْضِ شِزْمَكَ كِدي وَلَقَدْ وَصَيْنَا أَوْ يَقِينًا پوخ حکم ورکړې دے منګه الزینا حغ کسانوتا اوتُل کِتابا چې ورکړې شوه دے ورته کتاب مِن قَبْلِكُمْ مَخْتَاسُنَا وَإِيَّاكُمْ وَتَاسُتَهُمْ الله فرمای ما طول تطوخ حکم کړه د څه خبره ان اتق الله چیراکه وې د الله نام سړک یې الله نه یریګ بل تی نیریګی تیارېګ بل بین منی تی مانا و ان تکفر او کفر کو تاسو ف ان لله نو یقینند الله په اختیار کې دی ما هغه څه فِس سَمَاوَاتِ چَسْمَنونو کيدي وَمَا او هَغَت فِل ارض چزمکو کيدي وَكَانَ اللّٰهُ او دَئَ اللّٰه غَنِيًا بِحَاجَتَا حَمِيدًا سْتَايَلَ شَوې نو اللّٰه بار بار دا جملہ چی دہراو کړي دا مقصدی دخل کو پزہن کې پوښواله ده تاکید تحقیق ده چتا سوداو مانه نو کتا سو کفر وک انکار وک نو بیاهم ارتش دا الله په اختیار کیدی دا سی ودې راونی سی لکه چې 4.5 ګوڑې رانی سی څه بو کې ايا شا کچره او غواړي الله ولله ما فیس سماواتي او خاص دا الله په اختیار کیوی اغا چھس آسمان ونو کيري والارض او پسما کيري وكفا بالله او پرد زمنگ پروردگار وکیلن کارجڑون کے بس مواری رب پکار دے ارتھ بدی سموي ايا ش کشر غوا دي الله يذهبكم فنا بك تاسو ايها الناس اي خلقو طسب لری کی فنا بم کی مرگ بدر کی داس وباب بدر باندراولی چ ټول بسط اومړشه و یاتي بیاخرین اوراب ولی نور خلق طسب ختم کی نور خلق براولی او دا الله تګرانا ندا وک ان الله او دې الله علا ذالک قدیرن قدرت والا الله دا کولې شي چپ یو کون سره دا موجوده خلق ختم کی نور پیدا کی من کا نا یریدو څوک چې طلب کوي ثواب د دنیا د بدلې د دنیا څوک چې دنیا غواړي اخرت نه ده پکار نو یازه دنیا ولې غواړي خو اخرت هم ور سره وغواړه من کا نا یریدو ثواب د دنیا څوک چې غواړي بدلت دنیا فعند الله نو الله سره دي ثواب د دنیا بدلي د دنیا او الاخرته او د الاخرت اغسر دواړه شته وکانه الله سميعا ده الله اوريدن کي بصيرا لدن کي په هرڅ باندې الله لدن کي ده بس لفظي ترجمه بیا ولिल्لٰهِ ما فی السماواتی وللٰهِ وَلِ او خاص د الله په اختیار کیدی ما حغت فی السماواتی چې اسمانونو کیدی و ما او حغت فل ارض چې زمکه کیدی و لقد وصینا او یقینن پوخ حکم ور کړې دے منګا الذین حغکسانو تا اوت الکتابا چې ور کړې شوه دے ورته کتاب من قبلكم تاسونا مخي اور کڑے شوه دکی ویا کومو تاستہم تا تاستہم پوخ حکوم در کڑے پخوانو کتابونو والا وتمیم ویلی ان تق اللہ شیا را کا و دالانا و ان تکفرو او کینکارو کتاسو کفر کو تاسو ف ان لللہ ن یقینند الله پ اختیار کی ما هغه څه فسموات چه اسمانونو کیري کی و ما او هغه څه فلارض چه زمکه کیري وكا الله غنيا ده الله بهاجتا حميدا استایل شوه نستاسو ستدا لازروت شتا او نستاسو تعريف ته د خدای حاجت شتا اغا سم استایل شوه دي کرودنا کربونا اربونا مخلوقات ملائک وونی بوتي دا غسنا وينو كتينو عايس دنيا بورانشي ولله ما في السماواتي او خاص دا الله په اختيار کيدي هغه سوچي اسمانونو کيدي وما في الارض او هغه څه چزمکه کيدي وكفا بالله او پرده پروردگار وكيلن کارجو دهونکه يعني ذمہ دار اي شکه چر او غواړي الله يذهبكم فَنَابَ خِتَاسُ ايُهَنَّاسُ خَلْقُ وَيَأْتِي بِآخَرِينَ رَابَ وَلِي نُورُ خَلْقَ وَكَانَ اللَّهُ أَوْدِيَ اللَّهُ عَلَى ذَالِكَ قَدِيرًا قُدْرَتُ وَالَا مَنْ كَانَ يُرِيدُ سُوقِ غَوَادِي ثَوَابَ الدُّنْيَا بَدَلَ الدُّنْيَا فَعِنْدَ اللَّهِ نُعْلَى سَرَدِي ثواب الدنیا بدلے د دنیا او الاخرته او د اخرت وک ان الله سميعا دے الله اوریدن که بصیرن لدن که د هرڅ لفظی ترجمه د سوره ال عمران دریمه سی پارا ایت 55 پن یعنی پنځه پنځوسم روکو د شپګم عزقلّاہ کلا چھ و عیسیٰ اے عیسیٰ ان متوفی کا یقیناً ذرا اغستن قیم تال و راف اوقا اوچت ان قیم تالیہ زانتا رفتہ و متحرکا اوپاک ان کے ام من الزین دہو ساننا کفرو چې کفر کړي و جائل الذين او ګرځون کې محغو کسان لرا اتبعوك چتا بيدري کړي راستا فوق الذين پورته دغه کسانو نه کفرو چې کفر کړي له یوم القيامه تر ورځ د قیامت پورې ثم الیہ مرجعکم بیا خاص ماتا ر گرزي دل دي ستاسو فاحكموا بينكم نو فيصلوا باو كم پمن ستاسو کي فيما په خبرو کي كنتم فيه تختلفون چتا سو پاغه کي اختلاف کولو فاما الذين بسغه كسان كفرو چ كفر کړي دي فاعذبهم نعذاب وركم وركم هغويتا عذاباً شديداً سخت عذاب فالدنيا و دنیا کے ول اخرت پاک اخرت کے و ما لهم او نبوی دلیلرا من ناصرین چوک مددگاران و اما الذين او اوهغکسان امنو چی ایمان راوڑے دے و وعملو عامل الصالحات و عملن اوکری دینیک ف یوفيهم اجورهم نو پرابا ورکی دویتا اجرنا د دوی والله لا يحب الظالمين والله لا يحب الا من نکوي الظالمين د ظالمان سرا ذلک نتلوه داچه بیان شو نتلوه لو لو منغادا عليك پتا باندي منل آیات د آیاتننا وَذِكْرِ الْحَكِيمِ وَنَصِيحَةِ الْحِكْمَتْوَالَانَا إِنَّ مَثَلَ عِيسَى يَقِينًا دَمِصَ مِثَالُ دَمُوسَا عِيسَا عَلَيْهِ السَّلَامُ عِنْدَ اللَّهِ پَنِزْدَ الله کا مَثَلُ آدَمَ پَشَاندَ مِثَالُ آدَم دَ خَلَقَهُ مِنْ تُرَابٍ چې پېدا کړ او هغه د خاورنا ثُمَّ قَالَ لَهُ بیا او ویل هغه غطا کن شَت انسان فیکون نو هاغه شو انسان الحق من ربک حق ثابت د طرف دربستان فلا تکن پسمکهگا من المنترین د شکونکونا فمن حاجک سوکچتا سر جگڑ کوی فیه پده حق کے ممبا دے مارست دغه نا جا آکا چراغله دیتا تا مَنَ الْعِلْمِ عِلْمُ الدِّقْرَان فَقُلْنَا تَوَرَّتْ وَآيَ تَعَالَوْا رَاشَ نَدْعُو أَبْنَاءَنَا شِرَاؤُ بِلُ مُنْغَازًا مَنْخَل وَأَبْنَاءَكُمْ أَوْ زَامَن سْتَاسُو وَنِسَاءَنَا أَوْ زَنَانَ نَخْضَلِ وَنِسَاءَكُمْ أَوْ زَنَانَ سْتَاسُو وَأَنْفُسَنَا أَوْ مَلْغِرِخْضَل وَأَنْفُسَكُمْ أَوْ مَلْغِرِ سْتَاسُو سما نب تہل بیا با کو منگا یعنی بو کو فن جا اللہ نت اللہ نو بگر زو لا نت دا اللہ علل کازی بین پ دروغ جنو باندی ان ہا دا یقین القصص الحق خام خا بیان حق دے وما من الہ او نشتا حق دار دا بندگے اللہ سوا دا اللہ نا وان يقينن الله يقينا الله له العزيز خاص غالب الحكيم هِكْمَةٌ والا فان تولوا نكد واودل فان الله عليم يقينا الله بُهَذَي بالمفسدين فَفَسَادْ فساد وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد و الہی و صحبه اجمعین یا الله د حضرت جمی ایمان کامل نصیب کا زما والد صاحب والدا سره د تمام مسلمانانو زما استادانو حقدارانو سره د غ مغفرت نصیب کا یا الله څوک ژوند دي د غو درجات بلند کا یا الله څوک راغلی دي درسته ناستي رب تو تطو یو عمل په قران او سنت نصیب کا بهترین علم د عمل والا ورته نصیب کا اخرت کې د پاس کې دو علم او عمل ورتنصیب کا کورونه خیستہ کا د دنیا ژوندې جوړې کا د آخرت برابرې کا وصلی الله تعالی علی خیر خلقهم